د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس محمد اشرف غني نن مازدیګر د نورستان ولایت له شمېر مشرانو او دیني علماو سره وکتل. په دې کتنه کې چې پارک کې ترسره سوه په سیاسي چارو کې د جمهور رئیس ځانګړي استازي ډاکټر محمد اکرم خپلواک او د ولسي جرګې لومړي نایب حاجي عبدالظاهر قدیر هم حضور درلود. په پیل کې په ولسي جرګه کې د نورستان د خلکو استازي مولوي احمد الله موحد او حاجي محمد صبور د نورو په استازیتوب د نورستان ولایت امنیتي، د معارف، روغتیا، لویو لارو د جوړولو، پخولو او په سیمهییزو ادارو کې د فساد د شتون ستونزې او د لیلې لیسې د جوړولو غوښتنه جمهور رئیس سره مطرح کړې. جمهور رئیس د دوی د ستونزو غوښتنو له اورېدلو وروسته د نورستان له ولسونو مننه وکړه. زه مننه کوم د نورستان د ټولو ولس نه، هم له خویندو نه چې واقعا په سنګر کې درېدلي دي او ډېر کارونه یې کړي دي، هم علما کرام نه، هم له ټولو مشرانو نه، او دې کې کوم شک و شبه نشته چې ولس درېدلی او بې له ولس نه موږ امکانات نسو برابرولی. جمهور رئیس غني د نورستان ولایت اړوندو ستونزو ته په اشارې وویل. والي د نورستان یو ورځ ماته نه دي ویلي په شمول د نن چې نورستان ګل و ګلزار ده. هر وار چې راغلی هم مشکلات یې ویلي دي، هم د ولس غوښتنې کړي. د هیواد جمهور رئیس څرګنده کړه چې سږ کال به د لومړي ځل لپاره نورستان ولایت د قیر سړک لرونکی سي. سږ کال یې وزارت فایده هغه د یقین درکړی چې اول وار دپاره نورستان کې به قیر سړک وګورئ. زه خپله نظارت کوم، تاسې هم نظارت وکړئ، اما ټول نورستان یو کال کې نه وصلېږي. اول قسط چې اول قیر سړک ده وزارت فایده په بودجې کې سته ترتیب نیول سوی. محمد اشرف غني د لیلې لیسې د جوړولو په اړه د نورستان د خلکو غوښتنه معقوله وبلله او زیاته یې کړه. زه د دې مفکورې سره موافق یم چې لیلې جوړې سي، چې ناامنو ولسوالیو ته زمینه د دې برابره سي چې موږ وکړی سو یو کار وکړو، مګر درنه یو میاشتې وخت غواړو، یو میاشتې بعد واضح ځواب درکړو. جمهور رئیس د چارو عمومي ادارې ته لارښوونه وکړه چې په نورستان ولایت کې د سړکونو په برخه کې د غبن اړوند ادعاوې دقیقې وڅېړي. هغه ژمنه وکړه چې د غبن د شتون پر مهال به جدي اقدام وکړي. اتهامات هم ویلې چې په سړک باندې دي، اتهامات هم ویلې چې په غنمو باندې دي، اتهامات هم ویلې په مشخصو ډولو کې. سایر صاحب ته دا ټول ورکړئ، دا جدي خبره ده. که ذره په دې شیانو کې غبن سوی زه جدي اقدامات کوم.